السلام علیکم، زه ایمالیار ساجد یم. تاسو ته ښه راغلاست وایم. په دې هیله چې ټول لږ روغ اوسئ. د JavaScript د کلاس 9 ویډیو ده او په دې ویډیو کې به موږ او تاسو modify and remove array elements باندې خبرې کوو. یعنی کله چې موږ غواړو د array څخه یو element لرې کړو او یا هم بدل کړو د هغه په ځای بل شی ور واچو، نو څنګه کولی شو. نو زه مخکې لکه څنګه چې تاسو مخکې کلاسونو کې وکتل چې موږ یو array اخیسته. د array اخیستلو لپاره به موږ یو variable اخیسته. variable کې به موږ دغسې brackets اچو. دننه موږ چې هر څونه values غوښتل اچولی شو. لکه دلته موږ سره 3 values دي، احمد دی، محمود دی او 50 دی. اوس که چېرته موږ وغواړو چې دلته تغییرات راولو، مثال زه غواړم چې د محمود په ځای بل شی ور واچوم، نو د هغه لپاره موږ کولی شو simply array نوم ولیکو، د هغه نه علاوه بیا brackets واچو. د دې چې کوم انډکس دی موږ سره دا چې موږ سره کوم ځای کې موجود دی د هغه نمبر دلته ولیکو او هغه نور څه مساوي ورکو، نوی ویلیو لیکو، نو د محمود په ځای به دا نوی ویلیو هلته اډ شي. همدا ډول د دې نه علاوه موږ کولی شو دننه array کې یو element ډیلیټ کړو. مثال که زه غواړم محمود ډیلیټ کړم، نو مخکې راځو دلته موږ سره دا array د موږ سره غواړو په دې کې یو ویلیو ډیلیټ کړو. د ډیلیټ لپاره به موږ ډیلیټ لیکو او دلته به د array چې کوم ویریبل دی د هغه نوم به لیکو او دننه brackets کې به موږ د هغه انډکس لیکو. نو تاسو مخکې د array په کلاسونو کې وکتل چې موږ سره انډکس څنګه کار کوي. نو په 0 کې موږ سره احمد دی، په 1 کې موږ سره محمود دی او په 2 کې موږ سره 50 لیکل شوی دی. نو کله چې زه ډیلیټ ولیکم او د array هغه ویریبل نوم ولیکم او brackets کې 1 ولیکم، مطلب زه غواړم چې محمود ډیلیټ کړم. نو نن پر همدې دوه موضوعاتو باندې کار کوو. زو ایډیټر ته او عملاً پر دې باندې پریکټس کوو. نو لکه څنګه چې تاسو ګوري، یو ځل بیا هم د خپل ایډیټر کې ما د HTML بیسیک کوډ دی، د هغه نه علاوه موږ سره سکرپټ ټیګز دي چې په دې کې به موږ خپل د JavaScript کوډ کوو. نو زه راځم د هر څه نه وړاندې یو array اخلم، د a په نوم باندې ویریبل ما واخیستو، دې کې زه یو array اخلم. نو لیکم چې مثال موږ سره احمد په نوم دی یو ویلیو، بل ویلیو موږ سره محمود په نوم دی او همدا ډول بل ویلیو موږ سره د 40 یا 40 یا 50 په نوم هر یو چې تاسو ورته ورکوي ویلیوز تاسو په خوښه ده دا موږ سره موجود دی. اوس که چېرته دا سیو کړم او راشم لاندې ورته ولیکم چې document ډاټ رایټ او ورته وایم چې موږ سره پرنټ کړه. او چې دا سیو کړم راشم براوزر ته او براوزر ریلوډ کړم، نو تاسو ګورئ چې موږ سره کوم ویلیوز چې دي هغه موږ سره دلته شو کیږي. زه اوس غواړم چې د دې څخه کوم محمود چې موږ سره لیکل شوی دا لرې کړم او د دې پر ځای بل ویلیو ور اضافه کړم. نو څنګه چې موږ مخکې وي په 0 انډکس کې موږ سره احمد دی، په 1 انډکس کې موږ سره محمود دی او په 2 انډکس کې موږ سره 40 دی. نو زه راځم محمود لرې کولو لپاره به زه دلته لاندې راشم او ورته به ولیکم چې موږ سره کوم a ویریبل دی او په دې کې چې کوم موږ سره 1 انډکس باندې ویلیو ده دا لرې کا او د هغه پر ځای موږ سره بل ویلیو واچو، مثال د خان په نوم باندې. دا چې کله زه سیو کړم او لاندې راشم ته document ډاټ رایټ ورته ولیکم او همدغه array بیرته پرنټ کول غواړم د a په نوم چې د موږ سره دا سیو کړم، راشم دلته ریلوډ. نو تاسو به ګورئ چې موږ سره دوه اریز دي. لومړنی اری کې چې د موږ سره محمود راغی، دویم موږ سره خان راغی. کله راشم بریک هم واچوم، دلته راځم document ډاټ ریسټ کې او کنکټینیشن ورک کوم، ورته وایم چې دلته موږ سره br ټیګ واخله تر څو موږ سره دا بریک شي. سیو او چې کله راشو ریلوډ، نو تاسو ګورئ لومړنی اری کې موږ سره احمد پرنټ شو، بیا محمود پرنټ شو او بیا موږ سره 40 راغی. خو دویم کې چې د موږ دغه تغییر راوسته، د محمود پر ځای موږ دغه خان ور واچو. همدا ډول که زه غواړم بل تغییر پکې راولم، مثال 40 په ځای بل نمبر ورکول غواړم، نو بیا هم زه راځم دلته لاندې ورته وایم چې موږ سره د a ویریبل کې او په 2 انډکس کې چې کوم ویلیو د هغه بدلول غواړم، مخکې پکې 40 اوس پکې 90 اچول غواړم. اوس بیا هم راځم زه document ډاټ رایټ لیکم او ورته وایم چې موږ سره د ویریبل پرنټ کړه. او چې کله راشو ریلوډ باندې کلیک کړو، نو تاسو ګورئ چې موږ سره کوم احمد هم را پرنټ شو، خان هم پرنټ شو، د 40 په ځای موږ سره 90 پرنټ شو. موږ نه بیا هم دلته یو بریک ټیګ پاتې هغه مور لاچوم تر څو هر یو جدا لاین کې راشي، نو تاسو به پرې خپوي شئ. سیو او چې کله راشو ریلوډ، نو تاسو ګورئ چې اوس موږ سره د 40 په ځای دلته 90 پرنټ شو. نو موږ کولی شو په دغه طریقې سره اری کې دنه چې کوم ایلیمنټس دي هغه کې تغیرات راولي او نیو ویلیوز پکې اډ کړو. بل موضوع موږ سره د ډیلیټ دا کچېرته غواړو یا اری څخه یو ویریبل یا یو ویلیو ډیلیټ کول غواړو، ویریبل نه ویلیو ډیلیټ کول غواړو، نو د هغه لپاره به سمپلی موږ ورته لیکو چې ډیلیټ. کله چې ډیلیټ ولیکو، نو چې ډیلیټ کول غواړئ تاسو به ورته وایئ چې a ویریبل کې موږ سره په 1 انډکس باندې چې کوم ویلیو ده هغه زه ډیلیټ کول غواړم. په 1 انډکس باندې موږ سره کومه ویلیو ده، په 1 انډکس باندې موږ سره خان ویلیو ده. نو چې کله دا سیو کړم او لاندې راشم بیا هم دا اری پرنټ کړم document
ډاټ ری او ورته وایم چې ا پرنټ کړه، نو دلته به موږ سره چې کوم ویلیو ده هغه به ډیلیټ شوی وي. بریک ټیګ بیا هم مانه پاتې، کنکټینیشن او بی آر ټیګ ورته لګوو. سیف. اوس چې کله راشم ریلوډ، نو تاسو ګورئ موږ سره چې کوم ویلیو یعنی کوم خان موجود و هغه دې نه ډیلیټ شو. البته صرف دا ویلیو ډیلیټ شوی دی چې کوم موږ سره ځای دی هغه اوس هم موجود دی. که زه راشم یوازې همدغه د خان ځای چې دا پرنټ کړم، نو تاسو ګورئ چې موږ سره څه پرنټ کېږي. زه راځم ورته لیکم چې موږ سره لاندې چې کوم د خان ځای دی، مثال ډاکومنټ ډاټ رایټ او ورته وایم چې موږ سره ا کې چې کوم 1 انډیکس باندې ساحه ده دا راله پرنټ کا، او دلته راځم بی آر ټیګ لګوم. سیف. اوس ګوره دلته موږ سره څه پرنټ کیږي، دلته موږ سره انډیفاینډ پرنټ شو. انډیفاینډ یعنی دلته موږ سره هیڅ ویلیو تر اوسه ډیفاین شوی نه ده. نو موږ کولای شو یو ارې څخه یو ویلیو دغه سي ډیلیټ کړو او یا هم پکې کې تغیرات راولو. په دې هیله چې موضوع مو اخیستې وي، په موضوع پوه شوي اوسئ. که بیا هم څه پوښتنه وي، څه غوښتنې وي یا څه وړاندیز وي، تاسو کولای شئ ما له کمنټ پرېږدئ. تر بیا چې زه راځم تاسو په خدای سپارم. ما په دعاګانو کې یاد ساتئ. د خدای په امان.